ایمان قربانی غواړي، ایمان وینه غواړي، ایمان دردول غواړي. د صحابه تاریخ وګورئ. یمامه کې مسیلمة الکذاب پیدا شوی و، ځان ته د یمامي رحمان ویو. الله د محمد رسول الله د باغ ازمري ورسول صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین. هغه وخت کې د یمامي کمانډر و محکم الیمامه به ورته ویلې. دا جنگ چې شروع شو ملګرو ته یې ویلې یا اهل الیمامه علیکم بالحدیقه، دې باغ ته ننوځئ، چاپیره دیوال دی، دا د محمد رسول الله سپایان دننه نشي ننوتی. باغ کې محاصره دننه شو او په غشو به صحابه لیشتل او دا وینې به روانې وي. صحابي دی د انس ابن مالک ورور دی برا ابن مالک. الله دې ته راضي شي، الله دې راضي شي. دا دین چې نن زما ستا مخې ته پروت دی دا په ډېرو وینو په ډېرو دردېدلو را رسېدلی دی. ملګرو ته وایي ای ملګرو ما په ډال کښېنوئ، زه د الله دپاره قرباني ورکوم. دا قرباني ما به ډال باندې کښېنوئ او دا ډال به په تور اوچت کوي او ما به دننه قلعې ته او حدیقې ته ور وغورځوئ. دوه کاره به وشي، یا به تورې د برار څټ کټ کي او دا به شهید شي. نو بیا په الله هم سپارم، بس چې الله څه لیکلي هغه کېږي. او یا به انشاء الله زه مؤمنانو ته دا لار نن کولاومه. وایي کله چې برا ور اوچت کړه د هغه بدن کې غوښې به م وي، هډوکي به م وو، خولې به م وي، درد به م وو. وایي چې دی ور وغورځوو. صاحب سیر لیکي 4 اتیا د تورو ګزارونه په برا باندې ولګېده، بدن لطفت په وینو باندې. لیکن دا برا وی الله که زما دا عمل ستا دپاره یي، الله توفیق راکړي چې ګیټ کولاو کړم. د تورو شړقا پې شروع ده او ګیټ یې مؤمنانو ته کولاو کړه او ازمري د محمد رسول الله ورننوتله او یمامې فتح کړه. اسلام داسې قرباني غواړي. حرام ابن ملحان دی، محمد رسول الله او یا صحابه لیږلي دي. بادشاه ته ولاړ دی، د شا د طرف یې په نیزه ووو، مخامخ یې دې نیزه راویسته، وینې بهیږي. دی چغه کوي پوستو والله ورب الکعبه، زما دې د بیت الله په رب قسمي حرام اوس کامیاب شو. هغه صحابه چې د هغې په وینو باندې د احد ګټې شهید رنګ شوي وي، لکه سید الشهداء حمزه چې محمد رسول الله ویلیو که دا قانون نه جوړېدی چې سبا به خلک مړي نه خښوي، ما حمزه نه دفن کوو، پرېږده چې مرغانو خوړلی وی او دا قرباني الله ته قبول شي.